او صحابه وي وي مونږ چې مدینه شریفې ترالو هجرت ته مونږ مهاجرین وي نو په دې لختو کې به ترخه او بروانې وي بوی به کاو بد بوی او بو یو سو کویانو پکې خواګه باقی ټول د دریاب د سمندر دریاب نراغلی لختی چینه پزمکه کې دننه رګونه د دریاب ترخه مالګی جنې او بوي صرف یو سو کویان پکې خواګو یو ته به بیر روماوي اگه کوی دی چه حضرت عثمان سیب نیو یهودی نا پا بایا واقشتا مسلمانان تا وقف کو رومبی دیر لوی تکلیف ہو صحابه چی رالل دیر لوی تکلیف ہو دو بو او دا کوی پتولو کویانو که لگ آباد و بی ریر وی او دی یهودی و اگه با با دی خرسولی نو چی خوخه با با بی خورکولی چی بی خوخه نو جرنده بی والا چی چاله به خوخه و ورکولی چی چاله نو خوخه نو ورکولی نو رسول الله مبارکی ویلانو که وی سوک بای چی دا کوی والی خو خپلا بورقه دا مسلمانانو سر شریکه کی خپلا بورقه دا مسلمانانو سر شریکه دا مانا چی سنگ تی دیو بس کی چی مسلمانم تیس کی خدای لی والی رسول لی والی دا غپا حکم او مسلمان لی والی زبا دا جنس زمداری و زمانت پا ورکم عثمان رضی اللہ عنہ لال یہودی تے ویدہ کوئی را خرس کا وی نہ خرسو وی گورا مکہ ورا باندے خرس کا نیم را خرس کا وی نیم خرسوں کو پڑے رو پیسو دا سے بے ہوئے چیغا غا وقت سر دیر پیسے ہوئے حضرت عثمان سے خود رسول اللہ مبارک دعا ہوا اگر دیر خدا پا گران قیمتی تی نیم واقش تا نو کوئی خوب امین ننی میگی مطلب بیداو یو رز باوبت توڑی یو رز بدمائی یو رز بستی یو زما دریر وزی بستی دریر وزی بزمی دریر وزی بطا نرازی زما خلق بطی و بوڑی دریر وزی چه تی پچا خرسی اغا بطی و بوڑی بس یهودی نیم پا دمر قیمت خرس که چه پا گرانی خرس که بس از عثمان رضی اللہ عنہ اعلانو که وی دریر وزی زما او دریر وزی داغی سا زما ایسا که رازی خیراتی و بوڑی عام اعلان شو ذکر رسول اللہ مبارک فرمائی لیو کہ دا سے کسی والی کے برقا مسلمان سر شریک کی مسلمان سر برقا شریک کرا پلا مڑی خلق خلقو تا پتاو لگی دا چی دریر وزی خیراتی دی دریر بای دی یهودی سا بیا دریر دا عثمان سے بیسا خیراتی دی بیا دریر دا بای نو خلق بدا عثمان سے بیسا کراتل دا یهودی سا کسو کارو تل بدا غورت براتل مشکونا بیڑا کولو کور بے سنبھالو یهودی دا قصق پا پلاس کے خان چی دا سپا مصیبت موڑے دا اگر طول نیم اگی چی پا خیراتی ورکی بزن ما دا بای اگی لسوک چی ترازی عثمان صاحب تیورا شد دا باقی موحالا وی پا غریت نالم گوری پا غریت نالم اگر تا پا گران یاروی پا عرص چیلے والا خو دا باقی مور پسے والا دا اسے ناس دیم سے پیسے خو بنقد شی کنا باقی کوئی ام واقش طولی مسلمان توقف گا اللہ دا مسلمان بندو بس کاو نو یو دا کوئی یو بیروح بیرحا و توئی دا حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ پا باغ کے یو کیو خشتا حضور پاک بتا دا غیر نخ اوبے خواگے وے دا غیر نبے اوبس کلے یو بیر غرسو اسم شتا غا کوئی حضور پاک اعلان کلے وی دما جنازہ چے کوئے غیر نمخ کی چے غسل لا کوئے نو بیر غرس نمبالا اوبر اوڑے دا غیر غسل برا کوئے بیر بوزعاو بیر عیہنو دا سی یو سو کویانو پا مدینہ شریفہ کی داغی و بخواگی وی باقی طولی ترخی وی نو صحابہ پا کی بیماران شو ناجوڑش حضرت ابو بکر صدیق بیمارو او خپا با او جلل بے حضرت بلال اغا بلال چی پا مکہ کی اغلا سونا تکلیفو نرسی دلیو مکہ مکرمہ کی سمر پا تکلیف کی او غریب گرم از مکہ در مدینہ عباد دا مکہ کی اس نشتا بوٹی موٹی دل تا بوٹیم دی خو بیا با مکہ پس خپا و جلل بے ابو جہل تب خیرے کولے وی اللہ دے ابو جہل حلاک کی وی منگے دا خکل زمکی نرو شرلو دا واباز مکی تیرو شرلو خیرے بے کولے یو ذل رسول اللہ مبارک تا صحابہ ہوئے چھے بی بیان ورطا ہوئے بی بی ورطا ہوئے وی طول صحابہ پریشان دی طول بیماران دی اور طول جالی پا مکی پسے نو حضور پاک دعا اکللا دا سے دعا اکللا چھے مزیدار دعا اکللا اللہم یا اللہ بارک لنا فی مدینتینا یا اللہ پا دے خار کی منگل برکت وچے اللہم بارک لنا فی مدہا و سائحا
بعضی سیزون او پوزن خرسی دل بعضی پی پیمانا یا اللہ دا خوردونو سامان کی برکت واچے اللہم صحیحها خدای موسم خوشگوار ہے کے او بے خشتا کے جوڑے کے وانقل حماها او خدای دا تب بلخوچت لرے کے دا تب تلرے کے رب العالمین تے سوالو کو نو رسول اللہ مبارک سبا صحابو تاوی وی خوب میں اولی دا نو پا خوب کے یو تور خزوا ببر سروا بد شکلوا او دا مدینے نو تا جحفیت لارا وی ما اولتها ما اولته یا رسول اللہ اللہ رسول دا دے خوب تعبیر دے سو است دا پیغمبر خوب زمان دا خوب پشانی اگا وحی وی وحی خوبی رسول الله مبارک توئی تعبیر دے سو است وی دا مدینے بیماری وبا خدای دا مدینے نا او است ل جوفیت لالا مدینہ جوڑش دا سے خوشگوار مزیدار موسم اعلی ہوا او بمزیدار شوے صحابہ ٹک شو جوڑ شو او اللہم حببها الینا خدای منتے خواخا کے اللہ زمان ورسر مینا پیدا کے فحبنا مکتا او اشد لکا مکی سر چی زمان مینا دا بلکہ دا غینا زیادتا مینا زمان ورسر پیدا کا مکی سر چی زمان مینا دا بلکہ اغینا زیادتا مینا پیدا کا با صحابو بیادا مکی نم بنا غشتا دمرا مینا دا مدینے سر پیدا شوا دمرا محبت تا مدینے سر پیدا شو چی خلقو مدینے پس بیا منڈے والے نم بدل یسرب بدلن نپس ورتن وائے یسرب بروز دے مسجد یسرب نم بورتن نپس نوائے نن نپس ددی نم شو مدینة النبی مدینة النبی دا نم فتاسو یا دی کہنا نم سجو مدینة النبی دا رسول اللہ مبارک خار دا رسول اللہ مبارک شہر دا نم کی خودلے شو نظم خلق ورت مدینة منورہ وی مدینة مکرمہ وی توابا ورتوی طیبا ورتوی رسول اللہ مبارک نم بدل کا توابا طیبا کل ازمکا کل خار خوشبویا خار پاکیزہ خار سترہ خار دا سی نمی ورتا کی خود یوزل تمیم الداری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغی رسول اللہ مبارک دے خوب بیان فید اللہ رسولہ منتال راتلو پا کشتے کی کہنا استو پا خواد بادبانی کشتے وے پا دی سندونو کی باوی اگه که با یو جنده لگولی وا یو غط جنده باوا نو اگا هوا براتلا اگا جنده لبیدگر ورکولا نو کشته بطلا در که کلا کودی که اوما نو منگ با دا کودی نری مصری بانده تا پا دی سین بانده وڑی دور پول نو نو دا غا بادبانی کشته وی پا غا زمانه که چپو باو کلا چپو کشته باوی او کلا بادبانی کشته باوی نو منگی بناس دا غا بادبان بیتاو نوی من کشتے تا رو خطو بادبانی کشتے تا وی ہوا تیز سیلے توفان را گئی نو جی کشتے یوڑا سمندر دریاب دی پا مخیقلا یو جزیری تے ورسولا خدا ایدا پا کم تر اپرالو یا اللہ خدا مغرق نشو جزیری تا ورسیدو چی التا جزیرہ کی کشو مونگی شو کس شو کشتے تا توفان و ذل قلار شی نو بیا بزود سبت بنی سو خپل و جی سن کشو لگ مظلمو کو یو ح طول پا ویختو کے پٹ سر نخ پو پوری ویختے دی مونگ پا کی درک دا سرمنے نا لگی چی ہوئی نو مونگی تا سوکے وی تازو سوکے مونگی مونگ دا پلان کی دین روان یو مدینے تتلو او کشتے با نزول توفان را غدل تے روڑا تا سوکے وی زا جساسیم انا جساسا جاسوسی ما او جاسوس سمانا سنگ دا چا جاسوسی کے وی دا سوکے دا دی جزیرے دی میان ساغبل سر تلغنی ورشے التا یو شے یو انسان ناس تے او ستاسو پتم دے تاسو تبم سا خبری وکی تاسو نبم سا خبری ووری وی شاکم پیدا شو او ناشناسی سر سلی شوکم پیدای منگ ورغلو وی چی ورلو یو انسانو پا زنزیرونو تللیو دیر غٹ درون وجود لری او پا دی زنزیرونو کچی بے ٹوپ کلے یو ٹوپ پے وو چگا بے والا منگ باو یریدو او یریدو ویچی مونگ ورنیز دیشو دوز گر اخپلا واقعی با یعنی خوب نده خوب نده حقیقت دستر گولی دل دی چی ورنو مونگ ورطوی وی مونگ توی تازو سوکے مونگ وای چی مونگ دا غسے مسلمانان یو پلان کی دے نزو مدینی تا
وی غد آخر زمانے پیغمبر را غلی دے مویاو وی دا خلق و حالات سنگ دے غسرا مویاو خلق و لگیا دی مسلمانی کی دلادل مسلمانی دیاتی گی مسلمان پا امن دے پا سکون دے وی بیا مونگ نتا پوسونا شروع کل وی چھے پلان کے باغ میوہ ورکی مویاو ورکی وی سمودا پس بہت چھی پلان کے دریاب کے اوبشتا ہوئی اوشتا ویدام ہم سبودا پس اوچی شی خیر ستا پوسولا قصو اگدادا اغم اکرل منگم جواب ورکل وی منگ تیوی چی در دجالی ما در دجالی او دا قیامت نمخ کی بزر بیادا دی زنزیر نخلا سیگم او پٹول دنیا بچا کر لگم گرزم با او یو توابتا او طویبیتا بنشم داخلی دی او چه کلم زد توابیتا و طیبیتا داخلیگم نو داغی پدرو بفرشتی ولالی وی او ما بنپری دی مالا بمخ علی شام تا چه مراز دلتا ما بشری تمیم الداری رضی اللہ تعالی عنہ چه دا قصخ پلا دا واقعا دستر گولی دل حضور پاک تا بیان کل نو رسول اللہ مبارک صحابہ را جمع کل وی چه تاسو تا زویم چه دجال برازی او ممن اللہ تاسو تا زویم چه پر دنیا بچ عمومن اللہ دا تمی مدداری نوار ہے دا پستر گوولی دا جزیرہ کے قید دے بندے آوے دے چھے وی جزب طویبے و طوابے تا نداخلے گم باقی پڑول دنیا بچا کر لگو وی دا ٹک وی کونٹے مبارک مدینے لرو برال اللہ حاضی طوابہ حاضی طویبہ دا طوابہ دا دا طویبہ دا دا پاکیزہ دا خوشبودارا دا مزیدارا دا اعلا او دا خوشبویا او صفا سترا خار دے زمان دیتا با دجال نرازی باقی پا دنیا بچا کرے لگے رسول اللہ مبارک فرمائی چھے دا مدینے درو ترانیز دیشی نو فرشتے با یحرسونہا دا مدینے حفاظت پا کی سوکے با کی نو دجال تما مخور واری پا شام با دیکور کی جزا شام تا نو التبا ہناکا قد تقتل التبا دی مردار شی دا عیسیٰ علیہ السلام پلاس مندے مل بشی دا دا مدینی خصوصیت پاکا خوشبویا مانے او سلی تپوسو کو دو مدینہ کی دی طبیعت سنگ گئی میرے مزیدار ویدہ تپوس بکوا مونگ دا مدینی پا ٹکٹو خوشحالی گو دا مدینی پا معمولی گوندے زکام و معمولی گوندے ٹسٹو خوشحالی گو ولی پا بیمارے خوشحالی گی ماوی او رسول اللہ مبارک فرمائی چے کم انسان دا مدینی منوری پا زخم دا مدینے پا تکلیف دا مدینے پا بیمارے باندے دا خپل خوشحالے اظہارو کو کنتو لہو شفیعا یوم القیامة کنتو لہو شفیعا یوم القیامة قیامت برز بددز اللہ پا دربار کے سفارش کو ما دا پیغمبر مبارک دو نخوخہ دا آجی سے با دمرا خوخہ دا دمرا چھک چرت تالا تکلیف رو رسی کی متنگے گا تا تا بیماری راشنت متنگے گا تالا وجود کی زخم پیدا شی دانا روخی گی متنگے گا دا پیغمبر خار دے بیمارے سر گناہ رجی گی درجے بلندی گی دا نور زینو پا بیمارو او دا مدینے پا بیمارے گناہ رجی درجم بلندی گی او صحاسی لیگی بشر جانا دا رسول اللہ مبارک سفارش سچے دا رسول اللہ مبارک سفارش ملائوی گی دینا بہترین کلے بلشتا دونا بہترین علاقہ بلشتا نشتا دے دا مدینہ منورا دا نو مسلمان علتا نخوش آلے گی نو ما تاوی طبیعت سنگری میں طبیعت خوڑیر مزے دا دیر خشتا ولے میں ڈاکٹران وی یہ دا خص حد تا پار دو سیزون دی ابو ہوا ابو ہوا اب ابو تا وی او ہوا دا اکسیجن دے دا چکم ہوا لگی سرمن لم فیدا ورکی وجود لم فیدا ورکی او انسان لم فیدا ورکی حیوان لم ورکی انو بٹو لم ورکی نو ماوی اب ابو خدا زمزم دی مدینہ شریفہ کی اوبا پا جمعات ٹول دا زمزم ڈک دے ٹول دا زمزم ڈک ہر استن سرا کنین اف دوے میں درے میں استر سرا کولر پرتی دی او دا اے دا سے زمزم دا میلمستوب پا شکل کے دا تا اللہ در کئی میلمستوب سا گلاسون اور سرا پلاشٹک پراتے دی یو کہ چیوس کے بل طرف تبیو غرزے بل برازی بل کے بس کی و سرا گرم اوبا یخے گرم یخے زو کام دے یخے ندی خمارے خوک دا گرم اس کا گرم اس کے یخی اس کا یو گلاس کے کہ دو اس کے الگ دل تا کچھ زمزم راشی وہی گورے اے سوچا راکا چھے کورتا ننوزی دا پلار با سوچا پورا کی واچھا واپک واچھا سوچا ورکار چالو سوچا ورکار یو بوتل گئے ورکی نن سبا خو زمزم مانے پابندی لگولی دا بس یو بوتل ورکی زیادت نورکی
یو بوتل ورکے نو زما و صلات لما نمخ کی نو ما سر وزن کمو نو ما زما حق دے نو وزن کی بزر زمزم یو سب زکا ما تا 40 کلو پا ٹکٹ کے لئے کلو چی دا وزن تا تے لوٹ دے سلویخ کلو لے شے نو ما سر خبل سنو نو ما وی چرا شا یو ٹپکا دو بابا پکی یو سب زما وزن دے زما حق دے زبا یو سب پکی یو بمی ورکی واچو لے او اگر پٹا لے او دا قدر چی غالق را گے ویدا نمبر ٹکٹ دا چا دے میں زما وی دی سامان کی دی سری میں سری پکے وہ جامی دی پکے او کجوری دی پکے وی نا نور پکے سری میں او بدی پکے وی راشا او بک ممنوع دی نبا پریدو اہ خدایا ولی او بک کی چتا پوڑر دی سا زمزم او بدی وی منا دی منا میں زما وزن دے حق میں دے وی قانونا جرم دے دا با باسو آغا بوتا لیتے ہوئے است نو یاو بوتل پریدی زو تریو تا ٹپکا ہوئی او زو تا بوتل بین پینزا لیٹر پریدی ناغا پینزا لیٹر خود اما خود وزر طالبان دی اگا یو طالب خودان لے بوتل سکی ابیا بشیر جانا توبہ و باسا دخو چی ترسو کولر پسان نی راڑو لے پا گیلا سولت دا کارنکی اب پینزا خود دا شو اب پینزا لیٹر خود بشیر جان شو نو نور خلق بس اسکی نو گڑے با پکے نو بعض سادگان نمانا تا پوسو کی یارا وی دا جان چی راشی دا عمری والا نو سوچاو بنا ورکی جوٹا ورکی دا پوی کا چی سوچا ورکی میں سوچا بدا چاپلار سر تا ورسے ٹول زمزم روڑا ہم واللہ کبی دا خلق مالکی سوچا سنگا سوچا ٹولی سوچا دی خواہ سوچا ٹولی سوچا دی سنگا سوچا دی رسول اللہ مبارک فرمائی نور پکی واچوا فَإِنَّهُ لَا يَزِيدُهُ إِلَّا خَيْرًا دے دے اوبولا فیدہ ورکلا سی ورکلا دے رو تا ورسے دے سو کوئی مخ کے زمزم واچوا او مخ کے اوبو واچوا دا ٹولے دا خضو خبری دی خواہ کہ پی مخ کے چاہے رہا کہ پیو کے اوبا چاہے کہنا یو خدا و خدا دے اسو بخی مڑا دا نو مونگ با دے کلا کلا پی غشتل ناغا یوزل اوبو پی ما با اولل دان سرا سار وقتی نو ما و تیوزل ویترو رو با پکول شکایت کئی چی او بڑی رضیاتی دی پکی ویزا ما دی پا خدای قسمی استاجی ما تا با استاجی وی که مکی ما با پیو کئی چولی نو ما کوری گراغی ما تا قسم و خوڑ سار وقتی چی ما پیو کئی با ندی چولی او توی چی پیو کئی با چی ویدا ٹک وی کن نمی بیا تا سو سنگ وای چی پیو کئی با دی ویدا پیو کئی با دا چی دا پا بو کئی پیچه اول بلتی کئی با چی دا پاس اپی میخ آیا اگورا نو که پیو که او باچه و که او بو که پیو باچه نو مطلب یاو ده که جدا ده یاو ده نو که زمزم مخ که واچه او با پی رستو که او که او با مخ که واچه زمزم پی رستو که مطلب یاو ده ده لسو پده با شلو تاو رسی شلو پده با سلو تاو رسی سلو پده با دو سو تاو رسی نوی تحقیق واراسو نوی واراس تحقیق دا خود پیغمبر مبارک وی ناوا نوی تحقیق وارا فرانس والا پا زمزم پا بود تحقیق کلی دیری سار چی فرانس والا ما تا پا مدینہ شریفہ کی چاپا دغو خاو پا موبیلو خاو کم مکہ مکرمہ و خدای میں دینا خطا کی یا مکہ یا مدینہ شریفہ یا سلی راشہ صاحب دو گورا انگریزہ کی امیمہ تا تشریف کا صدی دا فرانس یو سائنسدان دے کا ڈاکٹر دے اگوی دا زمزم پا بو ما ریسر چوکا تحقیقو کو نو چے کم خالص دا زمزم اوبدی اگو میں پلے باٹرے چک کڑے بیا بے دغو با پنورو بو کی وروا چولے اگر با میں مخصوص لی باٹری دا پاگے چک کرے نو پاگا اصل یو بو کے چی کم خاصیتو نو او کم صفتو نو اچھے نورو کی واچو لیا نورم زمزم شوے بے نورم زمزم شوے بے نورو کم اگر خاصیتو نو ما ایداد اسماعیل علیہ السلام جو رست لوی پیغمبر دے بیت اللہ دا خپل پلار سر جور کرے دے دا اگر اسماعیل ما شوم او دا بی بی حاجرے دا مندو ترلو برکت تے و موجزہ دا نو او دا خی دنیا تا اللہ اے اگا خلقہ چے خودے نمانے اے اگا خلقہ چے اسلام و ایمان نمانے راش پا زمزم بدر تصابتوم چے اللہ شتا راش پا زمزم بدر تصابتوم چے پیغمبران شتا پا زمزم بدر تصابتوم چے دا پیغمبر یو ما شم چے روز تو پیغمبر جوڑے گی دا اگا دا خپے موجزہ مشتا دے چے اگا دا زمزم ہو بدے نن دنیا تا داغی براوانی دیم دلیل شتا عائشی صدیقی چی با کلا دا مکین مدینی تطلا نو تحملو معاها نو زان سربے دا زمزم و بوللی زان سربے و بوللی برکت ام ثابت تے نن پا دنیا کی دا سی کوئی نشتا دا سی کوئی مکہ کی دقا یو کوئی دی گیر چا پیر نوری و بنشتا بورنگو نشوی دی وشتا دانا چی نشتا وطول سخو بدی دا دریاب ترخیو بدی سخ بیکارو بدی دا قیو کوی دی یو کوی
ټوله دنیا سیرا بای ټوله دنیا په مدینه کې د زمزم او پرتی دی مدینه شریفه کې پریاس کې او جمعات ته مسجد راجحی ته چې کله ریاس تلار شم اغلوې جمعات ته جنازې په کې کېږي نو زه هغه مسجد راجحی ته ځان منځله کوشش کوم چې رسو اوس هم د جمعې منځ جمعې مخکې ما ته الکارو ته مسجد راجحی ته ځو هلته مو جمعې منځ وکړه چې تر رمضان کې چې مې الله بوزي نو تراو له زه مسجد راجحی ته ځم ډېر لوی جمعات دی عظیم الشان جمعات دی په هغه جمعات ته چې ورننوځي د مدینې منورې کجورې هم پرتې دي زمزم هم پرتی دي که څوک سکي خیراتي پرتی دي او چې بار روځي ټپکې پرتی دي صاحب غټې غټې لس لیټرې ټپکې په بیه خرڅېږي مدینې ته چې د مدینې نه په کومه لار ځې ته مدینې نه چې بار وځې ځای په دې په دې لارو کې په ډاټسنو کې د زمزم د اوبو ټپکې پرتی دي خلک یې خرڅوي او سعودیانې ځان سره وړي د مدینې کجور هم خلاصه نه شوه د مدینې دنیا ته کجوره سپلای شوه ټیک ده د قسیم نه موس راځي هلته د خیبر نه هم راځي هلته کجورې خو د مدینې خپله صفاوي د مدینې خپله برني د مدینې چې خپله کمه کجوره ده دنیا ته سپلای کیږي دنیا ته خو د مدینې کجوره خلاصه نه شوه او د زمزم اوبه دنیا ته سپلای کیږي او دا په لکونو اجیان ده دیر څلوېښت لک اجیانې په یو شان څکي لیکن اوبو کې نه شګه راغله نه خړه راغله نه خوند بدل شو او نه په کوی کې کمی راغی استاد امریکې انجینیر سوال کوي وی د دې جواب راکې چې دا زمزم اوبه چلیږي موټرې په یو شان روانې دي اوبه کمیږي نه اوبه خړیږي نه شګه ورکې نه راځي او دا اوبه په کلونو پرتې موږ تجربه کړې دي خوند نه خرابیږي چې دا ولې د دې دلیل وښایې دا ولې مې ولې د اسماعیل علیه السلام پونده مبارکه ده د اسماعیل علیه السلام پونده مبارکه ده د جبریل علیه السلام غزار دی چې هغې سره د اوبه دي زمارونو خبره مې دې پورې کوله چې مدینه شریفه اوبه مزیدار اعلی زمزم دو صحت دپاره دوه څیزونه دي اوبه او هوا اوبه مزیدار اعلی او هوا مزیداره ده اکسیجن مزیدار دی ولې ځکه دغه هوا په ریاض الجنت کې تاویږي راتاویږي دا د ګنبد مبارک سره ډغرې خوري راخوري دا د رسول الله مبارک د قبر مبارک نه ګیر چاپیرا د جنگل مبارک سره ډغرې خوري راخوري دا د هغه ستنو مبارکو سره ډغرې خوري او نورو سره خلطکیږي او ستا په پوزه تیریږي نو اوبه یې دغه دي هوا دا ده نو مبارکه وایي که به نه نو حضور پاک دعا ورته کړې ډېره زیاته دعا کړې ده اللهم اجعل بالمدینه یا الله مدینه کې من البرکه خدایا مدینه له داسې برکت ورکې چې تا مکې له کوم برکت ورکړې دی مکه برکت په قرآن ثابت دی د مکې برکت په قرآن ثابت دی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکا وهدى للعالمین فیه آیات بینات مقام ابراهیم نو بیت الله مبارک دا غیر وجه گردونه و ټول مبارک الله چې مکی له کوم برکت ورکړی دی پروردګار مدینه له دغه دبل برکت ورکړه دا رسول الله مبارک دعاګانې دي او یو موقع کې وفرمایل زمارونو یو موقع کې کله چې مکه فتح شو او بیا طائف فتح شو او طاس او حنین فتح شو غنیمتونه تقسیمېدل حضور پاک ډېر سخي ډېر سخي ور دغه د سیرت خبرې کوم ښه ربیع الاول په مناسبت دغه د سیرت او دغه د کلي او دا خبرې درته ما شروع کړې ډېر سخي انتهایی نو چاله سلو خان ورکوه چاله زیات چاله کم نو هغه خلک چې د مکې نوي مسلمانان شوي وو هغې له د حکمت په بنیاد ډېر مال ورک مدینه والا له مال ورنکه وره که خوصل لگ پنیشی صاحب نو چه دا کم الکانو پا مدینه شریفه که مده مدینه والا الکان والا خونو خونو جوانان اغی ویجی بدا دا مونگ لمال نرا کئی او دا مکی خلکو لور کئی زمونگا توری خو اسم دا اغی پا بینو سری دی اسم وصر جنگو که مکم تیونی با اغی لور کئی امونگ لنرا کئی اغی لیو خان ورکل
گڑی چیلے دا دنیا ورکڑی ہمم لے اسرا نکل دا مدینی علاقانوے رسول اللہ مبارک تے اطلاع رسید اللہ چی دا مدینی نوجوانان والاقانو گیلا اکلا چی دا اطلاع حضور پاک مبارک تا رسید اللہ نوے دا مدینی خلق یو تنبو تراغون شے یو تنبوانی اولا گول خیمے اولا گولے وی ٹول دے تراغون شے ٹول اغی تراغون شے وی چی صرف دا مدینی خلق اہل مدینی انسواری چی بل سوکنی صرف دا مدینی خلق بھائی ٹول دا مدینی خلق الکان بناگانی راغون کل رسول اللہ مبارک ورغی ورسرکی ناس تا پوستے کئی وی باری خدر کی سوکنشتا کنا انسواری دا مدینی خلق ہے اغیوی او کسرا کی بارشتا وی سوکتے وی زمان خورائے دے پیغمبر علیہ السلام یادو تکہ دا رسول اللہ مبارک دا نکم اور نیا سلمہ ینم وغا دا مدینی دا بنو نجار قبیلی وی اورا کی پردشتا وی سوک وی زمان خورائے دے حضور پاکی یادو رسول اللہ مبارک مسکیشو وی ابن اخت القوم منہم وی دا خورائے دا قوم وی خیر دے اغا پکی سابی گی علکہ انسوارو سا خبری میں اوری دلی دی ایدہ سے پا طریقہ ما سا خبری اوری دلی دی مشران پاس دلوی سیب او مونگ ندی کڑے دے لکانو کڑی دی سیوے دے لکانو وے چی دا مکی خلقو لے مال ورکا مونگ لے رانکا زمونگ تورے اس دا دوی پوینو سرے دی رنگ دی اغیلہ ورکے مونگ لے نرک چی سخت راشی نمونگ تاوازو نکی رسول اللہ مبارک او چی مالو نراشی مونگ لے نرک خلقو لگڑی چیلے ورکے خدا مونگ ندی ویدے لکانو ویدے رسول اللہ مبارک او فرمائلوی او خبر ٹک تا ما دا مکی دے خلقو لمال ورکو دا اسلام سرے مینہ پیدا کو اس کافرو او اس مسلمان شو نزائی مینہ پیدا کم چی پا اسلام لکلک شی مال ورکو دا میں ورکل حکمت تا وجینا میں ورکل تاسو لمی در نکلن اے دا مدینی خلقو اور دا ٹکے و سورا اے دا مدینی خلقو مالم خوخ دے گڑے چیلے او خانم خوخ دے کہ رسول اللہ خوخ دے صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو نخوخوے وی خلق بنور خلق بدان سر کورونو تا او خان بوزی گڑے چیلے با کورونو تا بوزی او تاسو بدان سر اخپلو کورونو تا رسول اللہ مبارک بوزی گڑے چیلے خیدی کہ رسول اللہ خوخ دے وای اس ملامت شو با یو جب آوائی نا او خان پکار دی نا گڑی چیلے پکار دی منگتا پکار دی بلکی یو پراپیگنڈ دام شوی وا چی رسول اللہ مبارک پل کلی فتح کوز با مکہ کی پاتیش نبی علیہ السلام ویدا سے نکی گی انسوارو ما سرم دیر غیرت کردی دی انسوارو ما سرم دیر مینہ کردی دا دا سے نکی گی زبا تاسو سر ازم مخا پکے گے او بیا سوائی لولا الحجرتو لکن تم را امن الانسار کہ حجرت نوی نو زبا یو انسواری بی بالتاو کی با پیدا بی لو سکلکت الناسو وادیاً او شعباً وسلکت الانسوارو وادیاً او شعباً لسلکتو وادی الانسواری و شعبهم که خلق پا یو لرزی پا یو درزی پا یو خورزی انسوار پا بلا لرزی پا بل خورزی پا بلا درزی زب نور و سر نظم چا سر بزما انسوار و سر بزما سنگا ما خواه خدا سر وی اللہ رسول بستمو پا کاری گره چلی و خان منو دی پا کار بیا رسول اللہ مبارک اعلانو کدلتا اے انسوارو وی رستو بتاسو سر حق تلفی کی گی بادشان بتاسو لقب الحقون ندر کئی خوص صبرو کے اصبرو صبرو کے ما سر و پحوزی کو سرستاسو ملاقات کی گی انسوار خو دیر بہترین خلق دی وی خلق بزیاتی گی انسوار با کمی گی وی خلق بزیاتی گی انسوار با کمی گی او حضور پاک او فرمائل وی دا مدینی خلق و سر بسوک سکیمو نکی دا مدینی خلق و تبسوک سازش جوڑ نکی او که کم سری مدینی تا سازش جوڑ کو دا مدینی قوم و خلق و تا سکیمو سازش جوڑ کو دا سی بویدی شی لکا مال گچی و بوکی ویدی کی او یہ دا سی وقت برا شی چی شام بفتح شی خلق بشام تمندی وی اے خلق مدینہ دا لغوردہ کو پوئے گئے یمن بفتشی خلق با یمن تا بچی بودی او اہل ببودی منڈی با وی مدینہ والا بہتر دا خواب سوس کدا پوئیے گی مدینہ نا مزے مدینہ بہتر زیر
او چې کم انسان په مدینه کې ځان لمرګ خوښ کړ او دیوی زمانه د دی سب په مدینه کې وزي او مسلمان وی قیامت پر د دې سفارش به زکو دا د پیغمبر کله دین اوس وایه کنه خو هم دې کنه خو خلک ها مینشتا کې دېشتا الله دې ولا مونږ بوزي ها بار بار دې مور طرف بول العالمین بوزي مدینه منوره تا دا مدینه منوره جمعه تا مدینه مرکزی زیده که خلق لال شی مسجد نبوی لذی امونس پا که کئی یو روایت که رازی چی یو منس پا یو زر بلکه رازی یو منس پا پنزوس زر دا دا زر والا روایت مضبوط ته او جمعات بیا کم دا اغا جمعاتو دا دا دو ماشومانو بچو دا یو سهل نمو دا بل سهل رسول الله مبارک کراغ دا قلت دا پیغمبر مبارک اوخه که ناستا خواه که وسر نزده که ناستا ده حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه ده کور ما خیتا سامان زر پا منده کور تا دنک ابو ایوب انصاری بیا رسول الله مبارک جمعات جوڑو دو ما شمانو در منو خلقو کجوری و پکیو چول یو سو زاله چه ده پخوانی نامعلوم قبرونو سلی غنده خکاره دل او ده کجورو بوٹی و پکی ویدازه جمعات لبا وقف کو سنگ همو خواه خدا اگه ما شمانوی اللہ رسولا بلکل تریوی پلاری ملو وی بلکل زمونگ در طرف نا وقف دی جماعت تا وی نا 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 دا ما شمان دی وقف نده و دی پیسی با ورکو نو حضرت ابو بکر صدیق دخ پل جیبا جیبا لس اشرپی ورکلی لس دینار سلونه می مسقال یو دینار دخ پل جیب نه ورکلی او زی جماعت لواغشتا او نبی علیہ السلام پخ پل پکی خدماتو پخ پل دا کجورو بوٹی وال غارو تیوا چول دا کجورو بوٹی میدان ورطاوار کا سوک لگیا دی پکی بنیادو نو باسی دیوالو نے لگ لگ رو چت کل دا سی او درے درے لاسا لان دی ویخت بنیادو رساو بے پکی روست لک سپر جوڑ کو دا کجورو ستنی وا چولی او صحابو تا وی وی مالا دا سی سپر جوڑ کے دا که موسیٰ علیہ السلام لچے سپر جوڑ شویو دا سی سپر رالا جوڑ کے موسیٰ علیہ السلام لچے جوڑ شویو وی دا موسیٰ علیہ السلام سپر سونو وی چی اوگت سڑی بلا سوچت کلاس پا سر رسی لگی در دیوالون اوالا دیوالونا لاول خود دیوالم نو لاول خوغارو تکانیو او دا کجورو آغا تنی او سانگی وی برا پی چتم نو لاول من بشورو شو او بیا صحابو بچانکر رول دا نری نری دا بی پکلان دی چول چی خطکی گی نا بیا بی سپر رالا جوڑ که نو دیوالون اوال تو چت کل دا سه دیوال که ده انسان ده قد عمر دیوالو او چته دونو چتو چه ده انسان اوگت انسان لاس با سر لگه ده سور جوڑ شو او دو دروازه هم جوڑ شوه دیوالو نه جوڑ شو بیا رسول الله مبارک او فرمایل فی برا با پی خطا واچو زکر لانده بسا سیده نو بیا پی خطا واچو ده لنبه جمعاتو لنبه او ده که بیا پا اوم هجره که ده جمعات زور شو ستن زلی شوه او تیرونه زاله شو نو بیا دوباره نبی علیه السلام مبارک اس پرده وی نوی جوڑو او یو انسواریو داغه کورو نو رسول الله مبارک اغا انسواری تا او فرمایل وی که دا کور دی جمعات لور که دا دی پا عوض بتا لخده پا جنت که کور در کی خوچونگی غریب و ریز جاد مسکین و بقیر و والیم کم زوریو من دا غزلت دا خبره اغا وی چیز بسکم زما بچی بسکی نو عثمان رضی الله عنه لال او کور پا بایا واغشت اغلی پیسی ورکلی او نبی علیہ السلام لراغی ور تاو درید صحابہ جی بخلکو وید اللہ رسولہ وید چه تاوی چه کدا کور سوک جمعات تا وقف که اللہ جنت ورکی وی اغاز ما پا حق که و که خبر ویزی وقف کوم ہوئی عثمان از ساخو ندی وی ما پا بایا واغشت جمعات عثمان سے وقف کو سن سات ہجری وم ہجری که دوبارہ جمعات لکولاو کو او برای پی دا پاسا سزای که چت واچو او سزای بی چت پاتے شو دا رسول اللہ مبارک زمانه که مبارک زید جمعاتم سیبا مبارک استنی دی پا دا جمعات که دا سلی او چتا دا جمعات تاریخ تا بیا بلوخ بیان کم او صرف دا مسلمان مینا او محبت دا مدینه منوری سرا در طویم مینا محبت او دا شوق در طویم دا من حضرتی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تلیو مدینہ منوریت چی مدینہ منوریت تلال نو پا مدینہ منوریت کی سورت تیر اکلی نو بس شاگردان و تویز زب اگیوی حضرت سکے چا
چر قضی ای بات حضرت سو منزونا خوبا کیو کا مدینه نا خلق زی اتسکے یو بل سرم پا سوچ کی شو چی خلق و مدینه تا چرا شی پا میاشتو پا کی دے رہی روزانہ با رسول اللہ و بارک و سلام کے بقی مقبرہ دا قبا دا پک حمزہ سے قبرو لی پک ویر اما پری لی زم دا مجبوریم سیب نہ پرید مجبوری بخے یو رز بی سار کر ما تا مجبوری بخے ویر سخت مجبوری دا زم چی شاگردانو تنگ کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ورطوئی وی مجبوری میں دادا کہ دا کلے نا مدینی تا دا نشوی ما متیا دینا دی کرنے سیب ولی وی یریکم چی اسے نا پاک ازے متیا دیو کم چی پا کم نید رسول اللہ مبارک قدم لگی دی نشقی مقام دی حالانکہ صحابہ متیا دی کردی دی مدینہ کی متیا دی کل گناہ نا دا جرم نا دی صحابہ کردی دی تابعین کردی دی علماء کردی دی خود امام ابو حنیفہ زلک دقا سوچ گردی چی خدا آیا اسنا غد متیازی وکم چی کم نید رسول اللہ و بار قدم لگی دی ما پری دی چی وزم بارتا او اغد تورا سیگم چی تاریخن پا یقین ما تا معلوم دی چی دلتا رسول اللہ و بارک ندی تلی چی متیازی وکم بیا براشم ورا پس ورلے گردی دل خو مدینہ کی جیز دی منہ ندی حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم نور صحابہ ٹول پس ور لے کر دی دی وہ مالک سے بنا کر دی دا ولی بنا کر دی دا یہ وید اخپو دا کر دی دو نخو مخلاصی نشتا وہ پا کم خورا کی جی رسول اللہ مبارک لاندے پروت تے نو مالک لمزہ نور کی جی پاگا خورا کی پس ور لے کر دی پاچائی اقبل سوچ دی اقبل فکر دی زمونگا شیخ الہن مولانا محمود حسن رحمت اللہ علیہ خپل تاریخ کی راغ تاریخ کی لکی کہ مدینہ تلا مدینہ شریفہ کی روز تیرے کڑے او دا مدینہ نبیا چکلا سفر اکو تا یو الکو دیر خشتر اکوٹ مدیدہ اگر زمانہ کی سعودی دونا مالدار نو دا خوستی دا تیل پیدا شو مالدار دا الک با مونگ لی دا چی مونگ با کلکے دوڑے خوالا او پا کلکو با مغا پوٹی بارو گردول نو دا لک باغ پوٹو پسی گردی دا دا پوٹی بیرا گوندول او کورتا بیولد نو خلق سپول پیشو گانولا دا سری روڑے وڑی واگانولا نو دل شیخ الہین وی دا آغا الک تا میوازو که بچی دل تراشا دا سکے وی دا پوٹی گوندو ما دا نمگلی روٹے گوندو بچی پا دی سکے وی دا یتی میما مور میں کنڈا دا پلار میں مرد دی او مسکنان جزانان وی دا وسم سے نشتا او دا ما مور پر دی خدمت ام نشی کولی نو دا اوڑا مدا خوشتاو نو دا وغا ما شمان خرو رونا میں خویندے میں امور خرو ری میں پڑ خپش بچی یہ دا کم دی نو دی مدینہ شریفی بچی دا بار را غلی ننام دا دی سیدون کیو انسوار اولادی ما اوہ اوہ رمی دلو یہ دا معشوم دی وقت کیا اس پا دی روڑو پسی گردی او دی ٹکلو پسی گردی دا خدایا بشی برباد بشی وی موتا چی بچی او خبر دا تکو دا اندستان نر آگری اول تا یو لوی مدرسه را تا بینو مردری دیو بنو تا را آگری استاز ایم نو بچی خواه خواه دی ند چی زن سر دی بوزم لکه دا بچی با دی ساتم او پا آگا مدرسه که در بانده علم با کم خشتا علم بندن جور شی او چه علم جوڑ شی بیا رازق پلی مدینه شریفه تا دی بیا با دی دون قدر می زد پا می او طالب خدای لوی شانم داری و دی لک ما تاوی چه مور سر و مشوره و که ما چه بلکل مور سر و مشوره و که او زمان دنگا کمره دا و دنگا می زیده و منگ بلو اطلان کی تاریخ روانیو روز موتو خولا او مشوره و که لکه دا بچو با دی ساتم تا با دا سی ساتم بچی نزیاد دا که دا مدینه او دان سوار و لادیت و وی پا کم ورز بانده چی زمونگ دتلو و دا علک را غی بس دا پوی شما چی که خیر علک دان سر بوزم ما دا پار سعادت تا چی دان سوار یو بچی تا علمو خیب او دا علک بچ شی تا دا افادتو شی دا زایه نشی گرد ورد نش ما وی بچی مور سر سلاو پلا وی آو کاکا جی سوی مور دی مور میرا تاوی چی بچی که علم دا نجور شو لاخ دا اکا جور نشو بیال خبر دا خوزا لارشا و سرستا دا یو کس دا دوڑای دا غمخ و بخلاسا شمکل
او خدایا یہ امور دون پریشان دا میں چنا بچے فکر ہونا کہ ڈوڑے غم نہ تاب خدای پاک بتانا کل علم جوڑے زبا محنت و خواری سرکم بیا با دی مور خوش آلی کے خیر میں بس بچے پلان کی ٹیم منزو مثلا ننزو او ذکر سے سامان مامان سے سری رازا کرنی ام ضرورت تی نشتا اجازت دا مور ندی غوارا ویدالک بس ما تگوری اگر زمانے کی خورش نو دا بلڈنگان منز دیو ویدی گمبت مبارک تے گوتا ہونے والا وی ما تاوی چی کاکا جی تا چی ما کم کلی تبوزی دال تشتا ویدی خو پویشو ما وی بچے کدا آل تاوی من دل تا سکول تا تو دنیا خوم دی پسی نام منده وی تا خوال تا نشتا کنا زکا من دل تا رازو وی کاکا جی خوا پکے گا ما دا گا ٹکڑے با گوندو ما دا سڑی نوڑے برا گوندو ما خود دی گومبت او دا دی گومبت دا خواه دا کلی پری خودل نشم کن زلگی چی دا رسول اللہ مبارک قدر راغے دا رسول اللہ مبارک سوچ و فکر و محبت راغے مدینہ دا مدینہ خور بدر بانی خوگی لگی خور مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ یو سڑی دا مدینے نے یو توفہ روڑا جی توفہ روڑا آگے پا سر دا پاس اکی خودا خکل اکڑو چاہتے ہوئے دا پا دی تخچا کی کینا یو تی دا ولی سیب دونا قدر دیو کو وی دا مدینے دا وی دا خود مدینے نا دا دا خورا غلی دا مدینے نا دا خود دا خود دا کافران و ملکی دا لوخی جوڑ شوید وی دا کافران و ملکی ویو دا خود مدینہ کنے دا جوڑ وی ہوا دا مدینی خو پہ لگی دلے دا ہوا دا مدینی خو لگی دلے دا ما تا باز خلق وی وی دا دا مدینی کجور او دا دا پلانکیز قسیم او دا دا خیبر او دا پلانکیز زیم دیر خدا زخو ما خو دا مدینی کجور خو خی زخو التن جرازم خود نفس دا مدینی منوری کجور رولم دا مدینی صفاوی دا خکول کجور دا اگر رولم دا مدینی برنی دا کل کجور دا غرولم او بعد کجوری پکی دا نور ملکونم شتا زیب خیر دی فکر مکوی ہوا پی دا چا لگی دلی دا مدینی شریف مدینی ہوا و لگی دل نو منہ بکی و سرا او محبت پا و سرا کے نو مدینہ خوگا دا خوا مدینہ مبارک دا دا مدینی زیش پا مبارک دا روز برکتی دا دا مدینی خاور مبارک دا دا مدینی بوٹی مبارک دی دا مدینی خلق خواگی دی دا مدینی خلق سر محبت بکے مینہ بکے او دا مدینی دا خلق قدر عزت بکے ما تا بخبل بابا جیوی مولانا شہزادہ سے رحمت اللہ علیہ ما تا بیوی چی سودا کے پا مدینہ کے کوا ہے نو واقعی یو وجہ خویدہ دا یو وجہ چه مدینہ کی سیزون اردان دی و پا مکہ کی گران دی یو ملک تے خلق باتوی دل تارسان دل تگران یو ملک تے میں دیتا رسول اللہ مبارک دعا کردے دا اغیت ابراہیم علیہ السلام کردے دا التمشی دیر دے خودلتا رسول اللہ مبارک دا اغیر ڈبل کردے دا نونن سبا دا غوخی یو کنڈولوی اغیر باندی دو کسا مڑی گی پا مکہ شریپہ کی پا دول سری عالم علاوی گی پا مدینہ کی پا وریالہ ملاوی سبزی پا مکہ کی پا اتاو پا نہریالہ ملاوی حال تا پا دریو پا سلور ملاوی غٹا روڑے وید افغانیانی پا خی نان غٹا روڑے پا مکہ شریپا کی پا دوریالہ ملاوی گی لاوڑی پا مدینہ کی لاغینا غٹا پا یو ریال ملاوی سودا دلتا گرانا کجوری دلتا چیلی چی کمی پا شل ریال کلو دلتا پا لس ریالہ کلو ملاوی یو خوال تا سیزون ارزان دی یو لیکن بابا جی با بلا خبر ما تا کولا ما تا بچے چی تا شیع علی نو دکاندار خودا نا گٹا کئی کن دکاندار خو ناس تیلی چی دا گٹا کم نوی دا گٹا دا مدینی خلکو تا پریدنو دیر بخی خوان بوگ مدینی خلکو تا پرید تا گورا لکی دا مدینی مینائی دا مدینی شریف محبتی نو چی دا چا دا رسول اللہ مبارک سر مینہ دا بچو سر مینائی صحابو سر بیمینی او مدینی سر بیمینی او چکم خلق در رسول اللہ مبارک در دین خدمت کئی در پیغمبر مبارک در عقیده خدمت کئی
رسول الله مبارک د علم او د اسلام او د شریعت خدمت کوي چې هغه تعالیمان وي هغه سره بام ګوري مینه نن سبا ګوري رونو یو خبره د تکوم ذهن کې د اغیار او د کافرو یو سوچ په سوشل میډیا په فیسبوکونو روان دي هغه مدرسو په سیم پروپاګاندا کوي لګیا دي هغه عالمانو په سیم لګیا دي پروپاګاندا کوي هغه حافظانو په سیم لګیا دي پروپاګاندا کوي چې ته ګیره مصنوعي ګیره وته واچي او هغه سپروانی پټو ولا والی او خلکو دی وګوره کر مولا صاحب دروانه کوي چې ته یو جمعات خوب جنندم هر قسم جمعاتي مدرسه یو بلډینګي هغه کې صدا سے غلط پټوان جوړ کیو ګوره کنه مولا صاحب داری په جمعات او په مدرسه کې د ګنا کارونه کوي الکه دا خو په دنیا کې کیږي چې ته دا دمانو تصویرونه دیونه خوله خلکو ته چې دلته دا کیږي هیله منډه دیونه خوله چې ته صدا په سکول او په کالج کې چې سروانی کیږي پاسټرو کې هغه نه خې ظالمه خدای نه ویریږي جمعات په باندې خلکو به اعتمادي ولې پیدا کړي پالیمانو خلق ولی بی اعتماده که او پزرو که او خیگی ارسنگه می دستو خبره نیشتا خلق کوئی کنه وی زنگل که زمری می و زنگل که گیدلانه می پارچا کشتا غلطم پا کشتا علا دا گناه ارسلی لری نو یو کس غلطی وکلا گناه وکلا روان خون نیشتا طول پرزی قسی دی نو طول ملیان ولی بدنامه مدرسه ولی بدنامه حافظان ولی بدنامه قاریان ولی بدنامه دا خدای ظالمه دستو دا خدای نه نیاریگه مطلب داره که په مدرسو د خلکو اعتماد ختم شي او په مولا د خلکو کې بیزت شي او قاری په خلکو کې بیزت شي او عالم په خلکو کې بیزت شي نو د دین سره به خود د دین خود دغه نخیری نو چې د کوټې دیوالونه او ستنې کمزوري شي بیا د کوټې چت درې دی شي نه نو د دین چت خونن په د عالمانو په حافظانو په قاریانو په مدرسو د پاسه پروت دی نو چې دا دی ولا ختم کړل په خلکو بې اعتمادي دی پیدا کړه د دین نه به ختم شي نامو نشان ختمه ولې ظلم کوې د خدای ظالمه ولې زیاتې کوې د خدای ظالمه چې زمیندار ختم شي بیا به د پټې څوک کوي کر کروندې باندې څوک پوهېږي او خلک ختم شي پټې به څوک کوي چې انجینیر ختم شو بلډنګان به دې څوک جوړی الکه یا دین مولا سره تعلق بالکل مولا سره دین ستاره زماره تبه هم کې هوتا ته بد دین عقیده قران سنت بغیر د عالم نه بل څوک خولې نشي نو دا یو پروپاګاندا روانه ده نو چې دا چا د رسول الله مبارک سره مینه نو د پیغمبر د راتلو مشن او مقصد څه چې قران او سنت او د هغه تعلیمات امت ته ورسیږي امت ور باندې پوي شي نن دغه ډیوټي مدرسو کې ده دغه ډیوټي نن په عالمانو کې ده په حافظانو په قاریانو کې ده نو قدر بکوی خواه پیغمبر سلامی نی نو تاسو بده یو کس پا وجه طول نرانی سی خواه او کوی ما در گزر بکوی در مدرسو عالمانو حافظانو قاریانو او در جمعتونو احترام بکوی قدر بکوی او بیزتی با نکوی انشاءالله العزیز